پتوت سپرلی د ځوانۍ د لالي سپورې شونډې دې ګل ولې تازه نکړې سپرلي سپورې شونډې پتوت سپرلی کې د ځوانۍ د لالي سپورې شونډې دې ګل ولې تازه نکړې سپرلي سپورې شونډې او پیغلې مو سپورې سړې ګرځې زلمي سپورې شونډې پیغلې مو سپورې سړې ګرځې زلمی سپورې شونډې او رنګین وطن کې یو پیکا ننګي سپورې شونډې او د دې وطن د هر یو ښار د والي یو منشور دی د دې وطن د هر یو ښار د والي یو منشور دی چې خپل د غوړې شونډې ګرځي پردي سپورې شونډې د دې وطن د هر یو ښار د والي یو منشور دی چې خپل د غوړې شونډې ګرځي پردي سپورې شونډې او د ښار ښکلا د خوشحالۍ علامت نشي کېدی د ښار ښکلا د خوشحالۍ علامت نشي کېدی د سړي حال څرګندوي د سړي سپورې شونډې او دا یو غزل دی د دې ردیف دی مرادآباد دا ملګری به راسره هم لږ اکټیو شي دا به راسره دو راوچت کړي چې هر یو دشمن د دې ولس د دې هېواد مرادآباد هر یو دشمن د دې ولس د دې هېواد مرادآباد د دې وطن هر یو قارون فرعون شداد مرادآباد او په هر یو رنګ کې سرغنه د دې فساد مرادآباد په هر یو رنګ کې سرغنه د دې فساد مرادآباد او په دې حالات د بې حسۍ په خوب د قام برباد مرادآباد او په دغه خیال په دغه سوچ په دغه ذهن لعنت په دغه خیال په دغه سوچ په دغه ذهن لعنت په دې حالاتو کې نارې د زنده‌باد مرادآباد په دغه خیال په دغه سوچ په دغه ذهن لعنت په دې حالاتو کې نارې د زنده‌باد مرادآباد او جان صاحب د جون په قول آبادیشته نه اسلام دغه ځای د جون په قول آبادیشته نه اسلام دغه ځای دا تش په نوم دغه هغه دغه آباد مرادآباد د جون په قول آبادیشته نه اسلام دغه ځای او دا تش په نوم دغه هغه دغه آباد مرادآباد او تاسو شعر دی چې د انسان د سترګو درد محسوسولی نشي چې د انسان د سترګو درد محسوسولی نشي ستا تجربه ستا علمیت او ستا اسناد مرادآباد چې د انسان د سترګو درد محسوسولی نشي ستا تجربه ستا علمیت او ستا اسناد مرادآباد او په ځان مین د ځان هزار دغه غازیان د ګفتار په ځان مین د ځان هزار دغه غازیان د ګفتار دا د دې طور تش د نوم مجنون فرهاد مرادآباد او دا ټول دوه رنګه او دوه ژبې منافق مداریان دا ټول دوه رنګه او دوه ژبې منافق مداریان دا نمونې د قول پیل د تضاد مرادآباد دا نمونې د قول پیل د تضاد مرادآباد او ناصر شعر دی چې د آزاد فکر آزاد خیال خاوندان ټول زنده‌باد د آزاد فکر آزاد خیال خاوندان ټول زنده‌باد دیار هر یو د غلام ذهن ایجاد مرادآباد